د ایران تلویزیون خوږو او معززو مینوالو سلام او مینه مو منئ په دې هیله چې ټول به راته ښه او صحتمنده وئ. ملګرو له ما څخه اکثره ملګري پوښتنه کوي که د افغانستان او پاکستان 19 کلنو کم عمره لوبډله چې په 21 تاریخ ترسره کیږي په هغې کې باران وشو او لوبه لغوه شوه نو د کومې لوبډلې په ګټه ده؟ آیا افغانستان به کور ته راستون شي یا هم مخکې تګ چانس لري؟ نو په دې اړه زه له تاسو سره په همدغه ویډیو کې معلومات شریکوم. خو دغه ویډیو تر پایه سره وګورئ، لایک او زموږ ایران ټي وي یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او همدغه ویډیو مخکې در سره شیر کړئ ترڅو د هر ملګري دغه پوښتنه حل شي. نو ملګرو که چیرته موږ او تاسو وګورو، افغانستان په خپل ګروپ کې په لومړی درجه دی، مطلب پینټونه یې د نورو لوبډلو څخه په خپله ګروپ کې زیات دي، او پاکستان لوبډله بیا په خپل ګروپ کې په دوهم مقام ده چې دی به په 21 تاریخ یو له بل سره مخامخ کیږي. که چیرته د دواړو لوبډلو په دغه لوبه کې باران وشو نو افغانستان مخکې تګ څخه نه منع کیږي، یعنی مطلب دوی مخکې ځي او پاکستان کور ته راستنیږي. نو ملګرو موږ او تاسو به دعا کوو چې دغه لوبه ترسره شي. خو که چیرته دغه لوبه پاکستان وګټله نو بیا افغانستان لپاره چانس نشته دی، خو افغان لوبډله به کوشش کوي ځکه چې پاکستان کرکټ لوبډلې کوم کپتان چې دی هغې افغانستان ته چیلنج ورکړی دی او افغانستان هم ورته په برید باندې لاسونه ایښودلي دي او بریتونه یې ورته تاو کړي دي چې دغه لوبه به موږ ګټو. نو موږ به دعا کوو چې باران ونه شي. که باران وشو نو د لوبې خوند به بیا هماغسې پاتې نشي لکه موږ او تاسو چې ورته هیله مند یو. او ځینې ملګرو له ما څخه پوښتنه کوي چې آیا دغه لوبه به پر تلویزیون وي یا نه. نو ملګرو اوس نړیوال جام چې دی د 19 کلنو هغه دوهم پړاو ته تللی دی. مکملې لوبې له اول سر نه تر اخره پورې چې هر څومره لوبې نوره کیږي هغه به ټولې پر تلویزیون باندې خپریږي. نو تاسو هم کولی شئ دغه لوبې ننداره کړئ. تر بیا ښې شوې.